دا زړه انسان سره د ربي کائنات دا اړخ نه یو عظیم امانت خودلی شوی دی. د عارفین و اولیاو نه دا منقول دی چې هغې به دا ویل چې کله ماشوم پیدا شي نو په دغه ماشومتوب کې د رب ذوالجلال د خوا نه دې ماشوم ته الهام او القا وشي چې ما تا ته یو امانت درکړی دی او دې امانت کې به ګورې ته خیانت نه کوي. دا امانت به ته خراب نه ضایع کې بنا. نو هغه امانت څه شی دی؟ هر انسان ته یې صفا زړه ورکړی. نو ماشوم ته دا القا وشي چې دا صفا زړه در نه تور نه شي ګورې، دا چې واپس کله ته مړ کېږي بیا ورځ د قیامت کې زما پیشۍ ته راځې چې څنګه صفا مې درکړې داسې صفا به یې ما ته رارسي. دا امانت. ابو طالب مکی رحمت الله علیه ذکر کوي چې اوفی بعهد اوفی بعهدکم، تاسو اوفو بعهدی زما په وعده وفا وکئ، زه به ستاسو په وعده وفا وکم. او ان تؤدوا الامانات، ادا د امانات کوئ. انا عرضنا الامانه علی السماوات والارض فابین ان یحملنها وحملها الانسان. اسمان او زمکی ته مونږ امانت پیش که چې قبول کړي، اسمان او زمکی انکار وکړي چې نه شو قبولولې، خو انسان قبول کړه امانت. دی امانت کې ډیر قولونه دي. راجح قول د استعداد د معنا د تکلف دی، هغه په انسان کې دی. نو ده ته امانت دا زړه ورکولی شوی دی، دا ده دا بار که و قبول یې که چې ما ته دې صفا زړه را کړی دی، دا به زه تا ته صفا سپارم. نو تر بلوغه پورې خو یې صفا وساتي، ځکه چې سبی مرفوع القلم وي. ماشوم چې بالغ نه وي چې ګناه ته نه وشي مرفوع القلم وي، ده پسې لیکلی کېږي نه، د ده په زړه باندې پې تور داغ لګېږي نه. خو د بلوغ نه اخوا ته سوچ وکئ تاسو، زه به موکم چې څومره عیسیان او نافرمانین شوي دي، او د هرې ګناه سره به زموږ په زړه څومره تور داغونه لګېدلي. او د خالق کائنات دا عظیم امانت چې یو صفا زړه یې موږ ته را کړی دی، موږ څومره خراب کړی دی، دا به بیا خالق ته چې پیش کوو نو څومره ناولې او مردار او خبیث او ککړ به وي. بیا